بسم الله الرحمن الرحیم. زه بهار اتل صاحب په دې شعر باندې راغواړم. وی خال به زه نه مېږده او بې خاله سم وجل کوي. وی خال به زه نه مېږده او بې خاله سم وجل کوي. وی خال له ځنې لرګه قسم دې ساده خوند کوي. السلام علیکم بهار اتل صاحب. تاسو به موږ ته یو څو شعر یو څو غزلې به راته ډالۍ کړئ دې مینهوالو ته زموږ مینهوالو ته. صحیح ده؟ صحیح ده. نو زموږ امید دی چې ستاسو مینهوالو تاسو به ډېر خوښ شي. صحیح ده؟ زسنم وای غزل لیکنه وای چې په ښکلو مه کړه ادبار روږ دي شي ټول. په ښکلو مه کړه ادبار روږ دي شي ټول، والله که یو وي وفادار روږ دي شي ټول. په ښکلو مه کړئ ادبار روږ دي شي ټول، والله که یو وي وفادار روږ دي شي ټول. پام کوئ ونه غولېږئ دا د پیسو خلک دي. پام کوئ ونه غولېږئ دا د پیسو خلک دي، نه د سړي زامن دي او نه د جرګو خلک دي. پام کوئ ونه غولېږئ دا د پیسو خلک دي، نه د سړي زامن دي او نه د جرګو خلک دي. وایم د مخې کې سمسار روږ دي شي ټول، والله که یو وي وفادار روږ دي شي ټول. او داسې شم لکه بېیار روږ دي شي ټول، والله که یو وي وفادار روږ دي شي ټول. وای مینګه نشې شروع کړي د دوی په غم کې ګوره، دوی خو بېغمه ګرځي په هر یو چم کې ګوره. مونږه نشې شروع کړي د دوی په غم کې ګوره، دوی خو بېغمه ګرځي په هر یو چم کې ګوره. او تشه په خولې یاري وي همیش نازونه کوي. تشه په خولې یاري وي همیش نازونه کوي، بعضې کمکل خلکې په سر جنګونه کوي. وی تشه په خولې یاري وي همیش نازونه کوي، بعضې کمکل خلکې په سر جنګونه کوي. د بهار اتل کم یو شپکار روږ دي شي ټول، والله که یو وي وفادار روږ دي شي ټول. په ښکلو مه کړئ ادبار روږ دي شي ټول، والله که یو وي وفادار روږ دي شي ټول. او بل غزل مینهوالو سره شریکومه، مینهوالو به ډېر زیات خوښ شي. وایي چې لږ شان زړه زما ټکور که بیا به ځې، هم تازه د مینې اور کړه بیا به ځې. احساس زړه مې د احساس له درده جاړي، دا بې کوره زړه په کور که بیا به ځې. په ژوند رانغلې په مړونې مې حصار شه، په ژوند خو رانغلې په مړونې مې حصار شه، اوس تبی بندې د ګور کړه بیا به ځې. که پیرزو دې په ما غوړ د مینې نشي، که پیرزو دې غوړ د مینې په ما نشي، دا د مینې غوړ زړه مې سپور که بیا به ځې. هیڅ خوشحالي بهار اتل په دنیا نشه، هیڅ خوشحالي بهار اتل په دنیا نشته، او دا غمونه تې لور پور کړه بیا به ځې. او بل غزل ورسره شریکومه، سلمان بھائی وایي چې زما د خوږ جانان مقدمه د عدالت کې، زما د خوږ جانان مقدمه د عدالت کې، راځئ چې ځو ملګرو فیصله د عدالت کې. او د جبر هتکړۍ مې د جانان لاسو کې شړنګ کړې، د جبر هتکړۍ مې د جانان لاسو کې شړنګ کړې، نن جوړه عجیبه شان تماشه د عدالت کې. مهرباني وایي د جبر هتکړۍ مې د جانان لاسو کې شړنګ کړې، نن جوړه عجیبه شان تماشه د عدالت کې. بوږنېږم هسې نه چېرته کې یار زما سزا شي، بوږنېږم هسې نه چېرته کې یار زما سزا شي، او زړګی مې د پریشانه خطره د عدالت کې. او جانانه فکر مه کړه د حاکم محنت په وکړم، جانانه فکر مکړه د حاکم محنت به وکړم، کینولې مې د خپل کلي جرګه د عدالت کې. او بل غزل وایي چې رقیب سره راځي به زما جنګ د کلي خلکو، او په ما باندې به تاسو کوئ ننګ د کلي خلکو. رقیب سره راځي به زما جنګ د کلي خلکو، او په ما باندې به تاسو کوئ ننګ د کلي خلکو. ورځم به د یار کلي ته کار سره پیښیږي، ورځم به د یار کلي ته کار سره پیښیږي، او که زه شمه په سرو وینو کې رنګ د کلي خلکو، په ما باندې به تاسو کوئ ننګ د کلي خلکو. او دا کلی به زمونږ پې ښایسته ښکاري کلیوالو، دا کلی به زمونږ پې ښایسته ښکاري کلیوالو، چې ما سره ګرځېږي څنګ په څنګ د کلي خلکو. وی قبوله ملنګي کړه بهار اتل د یار په عشق کې، قبوله ملنګي کړه بهار اتل د یار په عشق کې، او ملنګ باندې د چا نه وي کلنګ د یار په عشق کې. او بل غزل وایي چې وایي چې زما په مرض او په محبت باندې ته پوه نه شوې، زما په مرض او په محبت باندې ته پوه نه شوې، یاره د مینې په قیمت باندې ته پوه نه شوې. لکه معصوم چې ګل په لاسو کې ریزه ریزه کړي، داسې زما په محبت باندې ته پوه نه شوې. ما که هر څو مظاهره د شرافت وکړله،
ما که هر څو مظاهره د شرافت وکړله لکه نن په شرافت باندې ته پویه نه شوې د بل عزت سره کستن د لوب کول جانانه د بل عزت سره د کستن لوبې کولې جانانه اور د کړه پورې په خپل عزت باندې ته پویه نه شوې په مصنوعي میک اپ باندې دوکه شوې حسن نه پیژنې په مصنوعي میک اپ باندې دوکه شوې حسن نه پیژنې کمکله یاره شناخت باندې ته پویه نه شوې بهار اتل اخلي رخصت ستا له کرداره توبه بهار اتل اخلي رخصت ستا د کرداره توبه او ډیر په حسرت په رخصت باندې ته پویه نه شوې او اخیری غزل ورسره شریکوم وایي چې سکون که د زړه غواړې تبلیغیانو سره ګرځه او ضرور به فیض حاصل کړې صالحانو سره ګرځه سکون که د زړه غواړې تبلیغیانو سره ګرځه او ضرور به فیض حاصل کړې صالحانو سره ګرځه کوی ملګرتیا ورسره ناسته پاسته ښه ده او بیخو په بې لالچه عالمانو سره ګرځه کوی ملګرتیا ورسره ناسته پاسته ښه ده او بیخو په بې لالچه عالمانو سره ګرځه صحیح ملنګان نشته ګنې خدای ګو چې ډېر خوند کړي صحیح ملنګان نشته ګنې خدای ګو چې ډېر خوند کړي د خدای په مینه مستو ملنګانو سره ګرځه چې ورک د خپل ځان د محمد په عاشقۍ کې چې ورک د خپل ځان د محمد په عاشقۍ کې مدام د داسې پاکې مینې عاشقانو سره ګرځه لمن یې چې د اسلام په یو وخت کې پریښې نه وي لمن یې چې د اسلام په یو وخت کې پریښې نه وي او دا قسمه نرانو شاعرانو سره ګرځه او که غواړې ملګرتیا چې مې دواړه جهانونه ابته شي که غواړې چې مې دواړه جهانونه ابده شي راوخله کلاشینکوف د بدماشانو سره ګرځه مننه وایي چې که غواړې چې دواړه جهانونه مې ابده شي راوخله کلاشینکوف د بدماشانو سره ګرځه که غواړې چې د خلکو په نظر کې د سپک راشم که غواړې چې د خلکو په نظر کې د سپک راشم چمچشه په موټر کې د خانانو سره ګرځه او که سره وجدي زده وي هم لبیک ښه په نه روایې که سره وجدي زده وي هم لبیک ښه په نه روایې سټل کوه بنګلو کې افسرانو سره ګرځه او که ځان په معاشره کې د بڼې نه سپکول غواړې که ځان په معاشره کې د بڼې نه سپکول غواړې نشې کوه جانانه لوپرانو سره ګرځه او دا ژوند په رښتیا ډېر قیمتي دی اتل جانه دا ژوند دی په رښتیا ډېر قیمتي دی اتل جانه او ضایع چې درنه نشي شاعرانو سره ګرځه زبردست